Welcome to Home of Biology. Human skeleton, the class 10 of biology, chapter number 13, you must work on human skeleton today. Introduction de human skeleton nan jo tas tab tafsil mane ma ki asal ki human skeleton jide na asal ta so de bot se ke ta so pochi no dai vikal de ki human skeleton ki human skeleton jide da divide ki bo his hota padi ki yo his jide aga da axial skeleton aw de ne his jide na ne de le ki appendicular skeleton No, that's the way she did on a net focus she did, but the new topic he now was over home for axial skeleton. When she axial skeleton, she did in Avasa. You have to say the axial skeleton, she did in Avasa. We should be the corporate noir. Our Zunga come a hreni chajida, Zunga chajidi, but if you become a hreni chajida and that are busy, you did in the key axial skeleton. Of the Chajuna, Zunga land in the Badan, you soon he said, but they can come Hadukidi. Now the appendicular skeleton in the axial skeleton jide par topic ta us ta explain ko no that take ye jide axial skeleton axis means central point par the axial that take ye jide ta axis no the aur the axis matlab da re central point mean da yani das yo manzare muqtada ki da re na chapter nur se juna maujood hai no the axial skeleton matlab da re ki da das skeleton ye jide re na chapter da nur hadu ki jide da maujood hai no zaka de ta axial skeleton ve le ki was axial skeleton ki re bani ki bridge juna di skull vertebral column and ribs was pani ki bridge juna di skull le mujhe ko pade wo be vertebral column le juna mula hadu ke बल जिदे अगर रिब्स दे ना है तो जिदे मुंगा चाहिए वाली नो बा एक्सेल स्लेटन के दा दृश्य जो नहीं वो स्कल जिदे नो स्कल कंसिस्ट ऑफ क्रेनियम एंड पेशियल बोन्स वो स्कल जिदे नो बदी की दो किस्म हाड़ की ये उस उंग क्रेनियम दे लपास दा कम कोपड़े चिदा मुझे दा क्रेनियम मिले की ये बल जी वो स्कल की कम चीज मौजूद दे ना है तो मिले की पेशियल बोन्स इन्हें जमुग पर मख के चिकन हाड़ की मौजूद दे दे मिले की पेशियल बोन्स वस कम क्रेनियम जिदेन द क्रेनियम वगस न क्रेनियम की सो हड़ की थी अत हड़ की आ हड़ की जी दी बाय के सब पैर दी यानी जोड़ा जोड़ दी और सह हड़ की दासी दी क्या एंड पैर दी यानी अगर जोड़ने जो हवा की दे यवाज मौजूद थे नो कम कम हड़ की जी आ एंड पैर दी यानी अगर जुदा जुदा मौजूद थी दे है तब आखिर के वजह पिक्चर वर्क का मतलब तो पता होगी जा हड़ की कम कम जी सिर्फ तो जी आ उन्होंने में चीता से पूछी کم ہڑو جی دی اگا یوازی وزی موجود دی اگا پیر نہیں یعنی اگا جی دی ان پیر دی نہ دا ہے پائی کی ہو دے پرنٹال بلے اسیپیٹال بلے سپینائٹ اور بلے اتمائٹ نوز دا ہڑو کی جی دی دا ان پیر دی یعنی جی دی دا انڈویجولی موجود دی ہوئے اوپر سر جی دی اٹھے چھے دی بل کم ہڑو جی جو سر پیر دی نہ دا سر دی پیریٹال اور بلے ٹیمپورل دا هغه چې د زموږ کرینیوم کوم کوبړې چې دا دغې دي اوس موږ سره کوم پیشل کوم زموږ مخ چې کوم هډوکي دي نه بغیر دي نو پای کې دوه هډوکي داسې دي چې هغه ان پیر دي او سکس بونز په زموږ سره داسې دي چې هغه زموږ سره پیر دي دا د مخ تر هډوکي چې موږ ټوټل لګوم کوم چې پیر دي کوم چې ان پیر دي دا چې کوم موږ ټوټل کوم دا ټوټل هډوکي زموږ سره راځي 14 د دې علاوه ان پیر کوم بون شې دي نه غوږون سره دی یو مینټیبل دی او بل زوم سره دی وومر کوم پیر هډو کې زوم سره دی کوم چې جوړو جوړ دی یو بل اورګل نه غوږون سره دی میگزیلا زایګومیټیک نیزل لیکریمل پیرټین او بل دی امپیریر کونکا نو دا زوم سره پیش هډو کې دی په دې کې چې جوړو جوړ دی او سم کې دی ان پیر دی نو د دې هم پکچر د دې ویډیو په اخر کې دی او دا چې وینې دا چې به پوښتنه د هغې دې کم کړو ها بیا زموږ سره ورټیبرل کالم دی ورټیبرل کالم نو وایي زموږ د دې سم کې د دې سټ نو والا یعنی د دې مرین نو والا په دې کې چې کم نیغ کم هړو کې شاده تل نه د موږ ورټیبرل کالم چې دې ته وایي او د دې ورټیبرل کالم چې زموږ سهارا کې دی یو چې د موږ کې یو پاسو اوس ورټیبرل کالم چې دې دا شروع کی د سکل نه یعنی د کوپړې نه د هړو کې دې راځي او د پیلوس نه چې کوم ټوټي دې نه دا د ګور راځي بیا په دې کې 33 ورټیبرا 33 ورټیبرا مطلب دا دی چې په دې کې 23 هړو کې دي خو هغه هم سره ډېر واړه واړه هړو کې دي
او دا به یو بل باندې چې دی له پاسه له پاسه پراته دي نو نو خو دې چې دی یو خاص نوم ورکوو د هډوکو لپاره ورټیبډ انیمل ورکوو ځکه چې دا د ورټیبډ کارونه ہوتے دی اوس په دې کې سیون هډوکي داسې دي چې هغه په نیک ریژن کې دي ځکه چې ټوټل 33 دي نو سیون هډوکي داسې دي چې هغه په نیک ریژن کې دي یعنی 60 په ریژن کې دي 12 چې دي هغه په چیسټ ریژن کې دي نو چې دا کوم چیسټ چې دی دا په دې کې دي او د هغې علاوه 15 هډوکي داسې دي کوم چې په چیسټ کې دي نو هغه ته چې دی موږ تورېسک ورټیبرې ورته وایو او کوم چې زمین سره په شاته کوم ریژن کې دي یعنی موږ د بیک ریژن وایو په هغه چې دی 15 ورټیبرې دي نہیں تو چیزیں منگا نمبر ورٹی پر ہوتا ہوئے اور اگر علاوہ نائن لوور لیمز کم چیز ہوں سر دے ٹوٹی تا منگا دے ملا دے اخری سر ترسی دل دے نہیں تو منگا سوال لوور لیمز پیلویس ہاں وہ سوال سر چیزے ریبکیج دے ریبکیج چیزے سنگا چجی دی نو اس چجی چیزی آغا سنگ دی نو 12 پیرز آف ریبز پدی کی زمون سر جی دے دا کمی ججی جی دی ناغی زمون سر دو رس جوڑی دی یعنی ججی جی دی جوڑا دا یو بل جی دے ورغل گی نوچے دو دو ریبس جی دی دو دو ججی یو بل دے ورغل گی نیو جوڑی دو ورغل گی نو دا کشان کمون گا ہوئے نو ٹوٹل ریبس جی دی ناغی چوبیس دی خو زمون سر جی دے 12 پیر سی دی آلو کر دی 10 ریبس کنیکٹڈ ویت سٹرنم پدی کی دا لس جوڑی زمون سر دا سی دی چی آغا شا تا دی ہاڑو کی تشی دی کنیکٹ شری دی نغیر یا two lower ribs are called floating ribs خوب بری کہ دو چجی دا سی دی چی آخری تا مونگا floating ribs وائی floating ribs مطلب دارے چی آخرانی دو چجی زمون سر دا سی دی چی آغا شا تا دی ہاڑو کی سر ندی کنیکٹ شری دی آغا بلکل پریلی چی دی آغا پتی دی and because they are not attached with sternum that is the sternum sara nadi connection or that is okay provide support that is support or comes in over to thoracic cavities in the chest come region to the ribs the real support okay heart lungs and present here or whether the issue is a zra or lungs in the nerve motor the no other ribs she is in the zra or in the lungs she is a mucosa that is the zra or lungs she is the dermal pressure وستا شو دا پکچر ویني په دې پکچر کې تاسو ویني چې دا سکل څنګه جوړلې ده او ټیبل کالم کې دا څنګه او دا ریف چې دا څنګه دا پکچر تاسو ډېر وړاندې نو ځانته دا یوټیوب کې دا پاس کوي نو یو شارټ اینڈ سمری دی چې ایگزیکټ سکلیټن دې په دې کې زموږ سره 30 زونه یو زونه کوپړې دا او یو زونه چې دې ورټیبل کالم دې کم لا کم هړو کې چې او بل زونه سره زونه کې چې جی جی دي نو دې ویلې کې ایگزیکټ سکلیټن دې نه لاندې چې کوم سکلیټن دې نه اې دې ویلې کې اپنډیکولر سکلیټن او دا ان شاء الله زه تاسو ته بل بل ویډیو جوړ کړم که په دې باندې پوه شئ نو دا د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او که نه وي نو زما چینل ته ضرور سبسکرایب کړئ د بلې ویډیو سره بیا ملاقات وشو الله حافظ